السلام علیکم گرانو مرګرو زنې سار ملنګ تاسو په خدمت کې حاضر یم وګوره کمی زیاتی کی بخن اوال وسلام شز کور نعمت را ماشی تات بلار په بڼو سوک جارو کوینا تات بلار په بڼو سوک جارو کوینا چپ خوانے لکھے دی بورما زکا جختی پنو بدو باندگ داما زکا جختی پنو بدو باندگ داما السلام علیکم مینوالو سلمان تبسم ستاسو په خدمت کې یو دوه مصرې کوم و کو چر مینا کې د مل شم و پتا بکې زو اخرت کې چلو ما و پتا بکې زو اخرت کې چلو ما اخلی دی اسرا تو ناوی